Sí, es Bélgica y Canadá, que vale. Hola, Luego, porque quiero Guadamar. surusear. Tomar la leche y vivir a matar. Para que a mí se me chévere. Cambio de política. Haga sur, surce. Más polo que gana, más justa. ¿Qué tiene aquí, Guimara? Game suru si me paro. A la casta. Mata bizarro de forma. Casi que volaron. Yo juego en raza de bootcamp, no no uso a jugar de a jugar de raza. ¿Cómo te da? Raza mapa. ¿Qué puedo digo de cara? Raza mono. Help, estar bandido, bandido, ¿qué pasa? Bueno, está. Yo he visto. Está el metum de la chola, ¿no? El met chico. ¿Qué Ah, show? ya. ¿Qué show el met? ¿Estás listo? Ah, vale, la spinning wheel es shada, ¿eh? La spinning wheel es shada, ¿eh? دا منځنۍ ونه نه ده دې شاته ده مړه ما ریوایو که زر ریوایو کوو اوس به دې مړ کې رام به شي زر کوه دا روان دی رښتې هغه دی هغه دی هغه دی هغه دی کم دی هغه دی را روان دی ښه راځي بس गेट तो बराबर आते वो लगन है शपट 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 से खराब ही नहीं रश रश दल तक लान दे रहा कुछ दिबल से टगोरा अल्लाह नीडी वो को तख्ता सबर वक पटशा मारा लाइक वज बदू बोली दलता दे राजा राउजा राजा खूब अमड़ शुया खूब बोल आई रे वो मिस तो वो मिस शादम दिखा बोलो आधा सर खूब रोजा ना اخواش اخواش مرا ون ختم ولا يا واغد ولا ولا اقتله
تستر خاما خاما تسكي جو بسي آه سيدة دي مخاما نادر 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 تخطي دي ولي بي خا تبا خدا دوي بي اخوة دي اخوة برا كستا نا غمر شو دي خوة رادا تا تسو دي جر رادا وما سايم كما دو Δεν έχω μάση σουρλέτ του βάζω, σουρλέτ. Ράδε, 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 τα κασάνω. Ζαγάρα πάνε ράβε, άρα. Τάχτα κανένα ζυζού. Γάρε λίγη στη ζαγάρα, ράδε. Γάρε λίγη, γάρε λίγη. Μπαντι βάζ. Δελτα λεξάτ κίνε, κοιτά από χωρίς. Μάνα σαρκάλ λεγδε. Δελτα κίνε, παζούν κι κίνε. Στα μάζγα κάρνε καϊκά. دلته کینه ساخو پورو گو داڑا روا دا مخی تا رازه یار سرکل تا وزنو نا دا بادا ودی دوا وی سبرا کازی ما پوم یا خوب دم مانا پرینه نیگو رای ماما گا خواه خوب بادا اسماعیل تا مړ شو نه ما مړلا دوست ما تو اس گیم ګور گیم از دا پرې دو سره سا ما نه ماته دین ته خلی غوندې تا وای فای دا کنه خبر نہ مارے بڑا دے مشن لے رہا گنا نہ کر سمجھا بول تو مشن دے بدی بکسان بڑا کے مړه میکړل بیا راته اوس په ډایمیج کې ډایمیج میکړل اوس بل میشن چیلنج لگا دا چیلنج به پورا کړی ډیر شي یو نه لگا دا څه ورکې دې سمې لای دا سکین راغی کوم خپل سکین دا کم غندې دا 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 وې کاری دتا دا نو می سره دې ام ام 4 ام 16 اف خاطر لك وين تبقى دي بدك تعمل لك نعم اه غادي اه غادي كسر اركض اركض ده هو خبل خلي وطن ده صحيح جنب ورا ده ليه مالك پدی مڑ کو لو دی گتن دل لو لوٹ رہا نا یار ماسرا وسوی وسوی سرکل تا دس کسان دغا تیر کسان لائی تا مخامخ کسان دی خواه مخامخ آخر دی دقا دی سرکل نو ودی اگر سرکل نا تختے دزا لوٹ ما گیا دے تے ما سر دے کے گولی لے کے شو تو وے نا بولو او سر سنائپر دا زرو تو والے منډو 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 منډ
زه ته وای وره پر سنایپر باندې سمې شوړه په ما وره وته خو په نشانه یې کا ماړه غلطه دی وته انا دا څه کې دا څه کې ماړه ونه لګید نو سو کم اخر کې انسان و ولا وته پدې باندې وله وته هر طرف ته دونه کسان دي بل خو منډه که نه دا منډه ډېر دغه دی دغه دی خیر دنو هو یو دوه خلک ته تورې وکړه دا چې کمډینر والا غره ها دا ونه دا ستاره ونه ونه واستو دا ونه هغه یو نو ارمانی پاتې سم دا ونه ګوره خدای ته کسان ګرځي ګوره ولا خوړو دې ته نو کا دا وړو کې کیږي دې شي لنه میټ کټ را غره دا و غره ما فاما آزاد صدر کا ایک دیو میټ کټ می کرا لے پر بس را ربر او کدا 30 سیکنڈ بعد دیکھا وا پانچ کا سان دی تل ترا تو سو کو ناس نہیں یار کہ اکثر کا سان ملاسی اگو سو کو لینا خو ملاسی پٹ هذا اختياري انا بدي اقول كيف غادي تو شو فاك ما انا ترى دريم زل خطا قول كي زر مو لك نشانه في برابر او بلا نو وہ موت ہو دے بوس ریوائف ورشا بازی واسو پر بل گنی بولا اب یہ ریوائف کی واسو لا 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 دیکھ والے دیکھ والے سامات سے خبر دو لگ دے پاس ہے رات آ گئے پر وہ نہیں سر ہے ہاں وہ سامات نے بھی وہ نہیں یار وہ نہیں کر کو زر کو دغه ځای کې خالي ګړډي شاته پټ دی شي په روانه ده خپل اوسه صبر وکړه تا کل په روانه نه راوړې مړه تا نه چانه غلط یار یو خیر نه غلط ځکه ما نه پېښ ون ختم چې پاپس کیو بولې ولې پیدا پیدا تو دا سیم نشانه ولا غوا دا قدا دی قدا اره دې اوره وستا ده نشانه هغه یو بل ولي غوا ما سره سرکل له بم اتولا انا یو کس پاتې ده ها ول په ونه کې ورته دغه یو ګټي شاته ده سبا سبا نشانه په بن برابر کا نه نه سبا را کا ده بي سي نه ګور دې بو سرکل ترا دي ګور ها هغه ده ها درو ته درو ته مړ نیکو دم ٹیڈ گیم ہو یہ